نظم وایم چې باچا را مخکې شه حساب ته کېنه باچا را مخکې شه حساب ته کېنه لږ شان زمونږ احتساب ته کېنه نوم رانه هېر دی چې د هر چا انتخاب ولاس دې په خپله اوچت کي مننه باچا را مخکې شه حساب ته کېنه لږ شان زمونږ احتساب ته کېنه مذهب دې هم ملا دې هم راوړه کتاب دې هم سزا دې هم راوړه اول د هر یو سوال جواب راکا وروستو سزا خلا جواب راکا هغه زمونږ کلیوال څنګه مړ شو محمد زاده اګروال څنګه مړ شو هغه د ولس په غم ککړ څنګه مړ شو هغه شهید عثمان کاکړ څنګه مړ شو هغه شهید عثمان کاکړ څنګه مړ شو زه به د چا تپوس د چا نه کوم هغه شهید طاهر داوړ څنګه مړ شو د دې فساد څه پته ولګېده د ملک ساد څه پته ولګېده د سپین او تور څه پته ولګېده د سم او سپور څه پته ولګېده دا په بابک بریدونه چا وکړل د دغه چور څه پته ولګېده دا په بابک بریدونه چا وکړل د دغه چور څه پته ولګېده د افتخار د بچي څه شل وشو دا غرور څه پته ولګېده بشیر بلور جوړې اوبو یوړو هارون بلور څه پته ولګېده د دغې خاورې بچیان څنګه مړه شو د دغې خاورې زلمیان څنګه مړه شو دا خلک غواړي دې ته زر وښایه دې ته کسور د پېښور وښایه په کومه لار شو موږ ته لار وښایه موږ ته ګناه د دغې ښار وښایه په کومه لار شو موږ ته لار وښایه موږ ته ګناه د دغې ښار وښایه درته زولۍ نیسم لمنه نیسم هم دې پهې او هم دې زنه نیسم لکه اوبۍ په خپله لاره پرېږده دا پښتانه لږ پکه لاره پرېږده مننه درته زولۍ نیسم لمنه نیسم هم دې پهې او هم دې زنه نیسم لکه اوبۍ په خپله لاره پرېږده دا پښتانه لږ پکه لاره پرېږده مړه د ظلم هم څه حد وي باچا بس تشدد او تشدد وي باچا د دغه جنګ د دغه ضد خلاف یو موږ هم د دغه تشدد خلاف یو د باچا خان د قافلې خلک یو موږ د سپېڅلې نظریې خلک یو موږ د انسان وژنه کفر ګڼو موږ د داسې عقیدې خلک یو داسې نظام باندې توکاڼې ولم بیا د پیریانو کور ته کاڼې ولم داسې قربان شو ډېره مننه ډېره مننه درته زولۍ نیسم درته زولۍ نیسم لمنه نیسم هم دې پهې او هم دې زنه نیسم لکه اوبۍ په خپله لاره پرېږده دا پښتانه لږ پکه لاره پرېږده مړه د ظلم هم څه حد وي باچا بس تشدد او تشدد وي باچا د دغه جنګ د دغه ضد خلاف یو موږ هم د دغه تشدد خلاف یو د باچا خان د قافلې خلک یو موږ د سپېڅلې نظریې خلک یو موږ د انسان وژنه کفر ګڼو موږ د داسې عقیدې خلک یو داسې نظام باندې توکاڼې ولم بیا د پیریانو کور ته کاڼې ولم زه دا منم چې سل په سل مې وکړل لکه د پیر مذهب کنځل مې وکړل بس نور څه نه خو اختصاب دې وشي زما د هر ظلم حساب دې وشي زما د هر ظلم حساب دې وشي ډېره زیاته مننه کومه لږ یو بل باندې اوس کا پیر بابا برابر درته ووایم ډېره مهرباني منم زه د ستړي ژوند کاروان وم سړیا ما جنګ نه کوو روان وم سړیا سجادهودي نو دا خو تا راته په خبره جوړه جوړ کړل زه د صلح په ارمان وم سړیا دا خو تا راته په خبره جوړه جوړ کړل زه د صلح په ارمان وم سړیا زه منمه څه کمای به راپکې و فرشته نه وم انسان وم سړیا زه منمه څه کمای به راپکې و فرشته نه وم انسان وم سړیا او د لیوال سره مې څو ورځې پښتو وه نن پې ښه ډېر پښیمان وم سړیا د لیوال سره مې څو ورځې پښتو وه نن پرې ډېر پښیمان وم سړي او دغه نظم وایم د دغه ګلالو فرمایش دی که نه زما ټیم پوره شو او دا که دغه نورو ملګرو ویل دي بلا ټیم اخیستی وی خو زه خو ورته ډارې کې منو په لږ وخت کې مې ډېر کار وکړ نور احساس ته دې ډالۍ وي چې الله پیره بابا راشي الله پیره بابا راشي چې خبر په انتها شي د روپۍ به پاتې نه شي چې د خپلو په سلا شي د یو ښکلي ملاقات کې دواړه ورک په خپل ذات کې د سلام او کلام وروستو ښه د ډېر احترام وروستو بس په شمار یو سولم هو کې بېرته تلو او خپنې وکړي بیا یو څو قدمه وړاندې بیا په بېرته راکتو کې دا د کوم رقم انداز و چې په دې کې د سراز و نه تپوس کړي د سلا کړي بس زموږ د زړګي غلا کړي زه په مینه څه پوهېږم ته په ټوکو کې رښتیا شي الله پیره بابا راشي الله پیره بابا راشي او ته چې داسې په خندا شي لکه زرکه په یو سا شي ته خبرې دی ونیا ته خبرې لیونې راتاوان به هم به ماشي ته چې داسې شور او شر کړي اوس به ټول کلی خبر کړي بیا د مینې تهمتونه دا کاږه واږه نیتونه دلته کار په پیسه کېږي او موږ نه لرو نوټونه یو زمونږ خالي جیبونه بل د خلکو پیغورونه یو ناترسه زمانه شي بل زمونږ خوار نصیبونه دلته څاڅکي هم ګویا شي دلته اوري دیوالونه ستا د مینې راز به توی کې د الزام سپېره بادونه نه خبره به رسوا شي الله پیره بابا راشي الله پیره بابا راشي بیا خبر له پښتونخوا شي بیا خبرې له نظام شو بیا خبرې له باچا شي په توبو به توبهګار شي مجبورن به په جړا شي
عدالت نه خبر شوي، حقیقت نه خبر شوي، د ځنګل په شان قانون د ریاست نه خبر شوي، دلته ځای په ځای وژنه، نه تپوس ته نه پوښتنه، بس عیاش عیاشي نه زوروره بدماشي ده. زه لیوال بیخي کمزوری، مهربانه پاک الله شي، الله پیره بابا راشي، الله پیره بابا راشي، الله پیره بابا راشي. ډېر زیاته مننه به کوم. ښه ژوند درته غواړم، بریالي اوسئ.